قاري سيب جميت اللس من تا پاتي يتاز دلتا ناسي سي پاتي لا پاتا پاتا لا سر كوي راپاسي اللس من تا دي پرو دي پاکار دي تامنگ دن شتو نا كولي راپاسي راپاسي خلو عنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمز جمعي ورز ما شاء الله دا سي خستا ورز دا دار سي سي خوشگوار خوشگوار دي راتي سي لالم دانا دا زمان مشر دا دي دا يو وي راضي كينو وي جاما فدوا تيم نه وقت بجو بالکل فقيرني تيم زي ازم قاري سے بو مرتضان يو شان کو کين قاري سے پکار او تو کي زان تیار کلي نه او دل تلاش ني نزل صحيح ده کين اسي سب زو تیار و تا زو تیار ته مي ويل جي کو ني مي گنت خال دي مي پور زبان مخ کلاڑ کي هل ده ذكر ده ذكر اسكار و كي لفت زرع دي هو زرع دي ما شاء الله سار باران شوه ده داس خسته خوشگوار موسم ده حالا که جمونگ او دیو بارانو شی چی را پاسی کو بیدا نواری ہے او ده دی سڑی نن ده جواب انترویو آغام تی پاتی شو سار ده باران ده او جی دیر تیز باران وری ده نوز بدا غا تولی دلی تما تا مونجوا رکول نن ده ما شاء الله وخیر ده خواه تما تا مونجوا مونجوا جامل امونس فیم ده اذان جواب ورکړه واجب دي جامو مګل لمغه له عثمانه و چپلې پټي کو اځم غه مخ کړو ته یار څنګه ترس دې روانه کیدی په چپلو باندې راځه ورسته لاندې وکړه ودا د شيخي یا د شيخ استری مونږه پټي به دي کو اځم نه مې لارو غو ته راځي انا بس ټوپه چولې دې دا وګورم ما زه ټوپه چولې دا سڑے لگ دوا تکینی لگ دغه وکی دوا لگی ٹھیک ہے مانگ درنے چپڑی پٹاو سپلے اگر تے نوں پہلا رہو تے نوں میرے سے درنے پٹی کو لگو دے تاں کو اس روان یہ دل تے نوں کزن راگلی راو کھاتا ورجو یا بائک پے عمر گری راو کو نا گے چکار نے جو دا گے نا بات کر تے کر لا چڑتا جیو تو کو تے زما بس راہ نا نا رامش مانگ دی گلی تے پری دا موٹر سائیکل ورکو اب 20 منٹ کرا جما اخم ورتوی للک جما سے کزن دی زر کو دا بل ادا راضی پنی میں بجی شو زمنگ نے ماجی گھری دی چکر ٹیم بہت او ساغه پیدل روانی ما مسل تر اتا کزن مزن ناس تو سور زخ منګه ټول گروپ راي او زه شدا خواګه خواګه مرګري خواګه خواګه کزن دي زمنګه فهیم خان ګور نه وس شرمی کنه او اسنین خان دي او دا عثمان خان دي زما تقریبا شپږم کلاس نه واد کنه شپږم کلاس نه واد دا یلنن ملاو شو اوس به خیر ده بس چکر وو ینګ عمر وختلې ده خو څه شو ران له نه بس وس بجو فیصل مسجد ته کنه اف 9 ته مونږ اتلو خو یار اف 9 ته بس اوس چې مې درته قصه وکړه د مرګري د وجه لیټ شو نو اوس بزو د خیر سره فیصل مسجد ته تا ولی مخه تکې تا ولی مخه تکې راځه کېږي کېږي که چې ته پوسټ وکړم دي کې برا شو ها کېنه کېږي کېږي کېنه دلی په بس دا دی ورو ورځ دی په سر مسجد ته په خارو زارو کې دا نه ناس ها لکه جمع ولاړه زر راځي فیم مونږ کوي کو نه لکه مونږ په چوک کوي کار خر محمد سید القوم و فقل والفاری مونږ مو کو خيار ماشاءالله د فیصل مسجد د خصوصیت ده کنه چې دی چت ها وا وا خبره میں لکھ لیندا دی چا ترو خی جی بس ماشاءاللہ دس خستا یا ہوا لگی کن دل تل کینو واڑا بت شیران شیران لگی اس نے نو نے لگی تصویران مسیران مو واسو وز بے بزو د خیر اسا
بس فیصل مسجد کې مونږ وکړو او بیا ناس وړو تصویران مسویران ویستل وس روان یو دغه تا اف 7 تا او زمونږ علی خان مشوره مونږ نه راکله و چې پیدل شو اکسٹرا پیسے ہی رانب سے واقع سے لوئے تھا سو ڈی ریستے ہی ناو عجیب کے ڈیر سے ناو کا ناو راضی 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 روا اوڑے راضی روز مرکز ترال راضی خپل جیتے رہے ترہو رسیدوں گل تو اٹل تے ناو تو روٹی مو خوڑا لہ و بیسمنٹ کے ناس چو واپس رہو تو لو ماشاءاللہ موسم دا سے خستہ دے باران وری کی خوشگوار نرے نرے مطلب باران شو ہے اوسا سے میں داگہ کی گی منڈا مو والا سامت بندی گرا بندی گی نو بس ان شاء الله دا و یار زمونږ نی ویډیو سبا نی ویډیو کوم لایو ګو سبا به د خیره سهای کې انتظار شپش په د موبایل سه ولوګین کوم ډار کې را لاس نو وړ نو بس ان شاء الله زو جوړ نی سبا مند سه وی لگا زړه را نه ورته سی وی سبا نی ویډیو کوم لایو ګو آی پوتې دې سبا نی ویډیو په اجازه ته واره نه نه سبا نی ویډیو کوم لایو ګو ان شاء الله په اجازه ته الله حافظ الله حافظ مونږ وز دا د ستړي راړو او دې ته ما ویل لکه نزو نزو دا زما نه پټ لاړې ووتو تلی وو آیس کریم ولې دادې او اوس راغلی اوس لاندې ور بندې ما ته وایي کولاوې کا خو نه درته کولاوم بچیا ودرېږا ما ویډیو ایډیټنګ شروع کړې څو پورې مې دا نه کمپلیټ کړلې ودرېږا ته ډېرې چغې به اوسې وه خو نه درته کولاوم ودرېږا بچیا چې پته دې ولګي ته به بیا زما نه بغیر ځي تنت لري نو وسی لستړي رانلو مونږه کینه کینه تاسو ودرېګه وځغلته